اسلمیا نن خورا ته یو خشتغون تی گیسه وکا څنګه چې وړو ته کور کې کیسه کې پریدا کونټه لالا په کیسو سکه مړه دا خو د وړو شی دی هغه خو د شپې واړه نه د کیږي نو بس زه ورته کیسه وکم نو خو بس مونږ ته د غټو کیسه وکا کنه او کنه اسلمیا یو کیسه خو راته نن وکا هزه ټیک دنو کوم درتا دا سکاری چې په یو غریدا شړه علاقه کې یو وړو کشان کلی چې التا ډیر کم خلک ډیر زیات خوشاله وخت تیری هلته د ګل رحمان نومې سړی هم خپلې ښځې سره اوسیږي ګل رحمان روزانه سمندر ته ځي او هلته میان رانیسي او هغه بیا په بازار کې خرڅوي او خپله ګزاره وخت پرې تېروي ګل رحمان ډیر ایمانداره او رښتونی انسان او دی خپل کلي والو سره ډیر په مینه وخت تېروي یو ورځ دی میان نیولو لتلی او په ګینټو ګینټو ولاړې خو یو میم ورته ملو نشي خزه نن راته یو میمونه لګېدو سار چې تلی امداد اوس راغلم او هغم خالی لاس تا ولې ګل رحمانه ته خو چرتم خالی لاس نه یې راغلې نن ولې پته نشته چې دا ولې ما سره خو داسې چرتم نه دي شوې زه یې په خیر دی سار له به بیا لاړ شي خو ته یې به خیر کړي ګل رحمان په سبا باندې بیا روان شي او په خوړ کې د میانو نیولو کوشش وکړي خو دې پیروم میان په لاس ور نشي ګل رحمان ډیر پریشان شي او واپس روان شي ګل رحمانه څنګه چل دی بچی پته دې نه لګي چرته غیبې یار بس میانو لتلی وما خو سم په لاس را نغلل خوړ کې میان نشته دا سویم ورځ دا خالی لاس رازم او کنه ګل رحمانه موسم بدلیږي دا د دې وجه ده میان بیخي رک شو د خوړ نه ما هم څو پیرې کوشش وکړو خو په لاس سم را نغلل هغه کله کله به مې مار مخی ونیوله اوس غم نشته دا به څه کولم زیبه زموږ خو کار روزګار هم دا دی چې میان نشته نو دا وخت به څه پاس کوو بېغمه شه ګل رحمانه ما ته یو ځای معلوم دی هلته کې ډیر زیات میانی خو ډیر زیات لرې دی شپې به ورته کول غواړي او سفر هم ډیر اوږد دی یار عالم زیبا زه خو ویم لاړ به شو دلته به څه کوو چې کار نشته زه چې لاړ شو مړه ټیک ده ګل رحمانه ته دې د ښځې نه اجازت را واخله نو د خیره سبا له به روان شو ګل رحمان ښځې ته ټوله خبره وکړي او ورته وایي ښځې بس زما به کم از کم ابته لګي نو کور کې چې کم راشن پروت دی په دې هغې پورې ګزاره وکړه او که څوک هم راضي وي هغه نشته او ور چاته مه کولا وخه ښه ټیک ته بېغمه شه زما فکر مه کوه بس ته په خیر لاړ شه او په خیر راشه ګل رحمان د ښځې نه اجازت راواخلي او خپل ملګري سره په سفر لاړ شي هغې په لاره میان راونیسي او د سمندر بلې غاړې ته وځي الا دا څه دي هغې چې وګوري نو ډېر زیات حیرانه شي هلته دوه کسان په ځمکه پراته یو مړی او بل ژوندي دا یو خو ژوندی دی خو جوړ بې هوشه شوی دی هلکه تروزویه پاسه تروزویه تروزویه هلکه سړی را پاسېدو تروزویه دا ولې څه چل شوی و زه د ښاریې اوسېدونکی یم زه په چکر راوتی وم ما سره بلا شي پیسې وې په لاره کې دې سړي په ما باندې حمله وکړه او زمانه پیسې تختولې چې ما جوابي کاروایی وکړه نو هغه په خطایې کې په خپل تبر ولګېدو او مړ شو ښه دا سوی میلمه نو ته به اوس ځې څنګه دا خو ډېر غټ سفر دی بس جی تاسو غوسم کشتۍ راوستې ده بس ما ځان سره بوځې خپل کلي ته چې زه هلته لږ سات صورت شم نو بیا به لاړ شم ښاریې ته تاسو له به زه ښه ډېرې پیسې درکړم بېغمه شئ نه د پیسو هېڅ ضرورت نشته ته میلمه یې او ستا میلمستیا به مونږه پرز دي زه چې د دې ځای نه وځو نو بیا به دا میان پاخه کړو او دا به وخورو ګل رحمان د دغې لږ په خبره یقین وکړي او ځان سره یې روان کړي
اغي یو نزدې کنارې لزان ورسی چې دلته به دا میان پاخکو نو بیا به د کلی طرف ته روان شو. تاسو دلته ودرېږئ ګپ لګوي او زه ورځم چې خشاک روړم چې اور لګو. نه ګل رحمانه ته دلته کینه دمه وکړه، ته په ټوله لار کښتې چلولې ده، ستړی شوی بی زه او دا میلمه به لاړ شو، دی به م لږې خپې ازادې کړي، بس ته دلته کینه او مونږ زر راځو. ګل رحمان هلته پاتې شي او دا دواړه خشاک کتو دپاره لاړ شي. هغې یو داسې ځای ته ورسی چې هلته یو ونه د مخکې نه راپرېوتې. زه بس دا ونه غوسې م راپرېوتې ده، دا به کټ کو، میلمه به زه به یې کټ کوم او ته یې راټولوه، ځکه چې ښاریې والا ډېر کار نه شي کولی نازکي. دې هلک د علمزیب خبرو ته غوږ ایښي او اکدم تبر راواخلي او هغه ته وایي موږ ښاریې والا ډېر څه کولی شو، موږ چې څه کوو هغه ته سوچ هم نشي کولی. دا خبره وکړي او علمزیب د شا غاړه یې په تبر وخي. علمزیب په هغه ځای مړ شي. څنګه چل دی کسانو خو ډېر ناوخته کو، دا خو راباندې تیاره کېږي، دې ځای نه به وتل هم غواړي. هغه قاتل علمزیب راخي او د یو غټې نالې مخې ته یې وغورځوي. عامل ما ته خو یوازې راغلې، دا ولې زما هغه ملګری علمزیب څه شو؟ هغه زما نه ځنګل کې چرته رک شو، ما ورپسې ډېر آوازونه وکړل خو پته یې ونه لګېده. زما په خیال چرته ځناور پرې حمله وکړه. زه چې دې ځای نه ځو دلته ډېره خطره ده. څنګه ځو؟ صبر وکړه کنه، غټ پټ سړی چرته پرېږدې؟ هغه به دلته یي اوس په راشي. ګوره ما درته ووې کنه چې زه ورپسې ډېر وګرځېدم، زه چې ځو دلته ډېره خطره ده. نه وروره، زه د هغه نه بغیر نشم تللی، بس ته دلته ودرېږه او زه هغه پسې ځم. ګل رحمان په علمزیب پسې لاړ شي او هلته یې ځای په ځای وګوري او چغې ورپسې وخي. علمزیبه علمزیبه یا لکه علمزیبه چې دې به چرته تللی خو دی خبر. علمزیبا علمزیبا ګل رحمان چې هلته ورسی نو علمزیب مړ پروت دی. لکه اصل قاتل هم دی دی او د چې سوی دا ټول دروغ و، دی اوس زه نه پرېږدم. ګل رحمان په منډه منډه لاړ شي او چې وګوري نو هلته څوک نه وي. ګل رحمان چې خبر شي نو هغه هلک د دې هغه کښتۍ او سامان ټول ورڅه وړي او د هغه ځای نه تلي. ګل رحمان په وچ میدان ولاړ پاتې شي. بیا هغه خپل ملګری خښ کړي. ګل رحمان باندې هلته کې شپه شي او هلته کې نار نهور ناست دی. دا ما سره څه وشو؟ ما په اعتبار کې دومره غټه دوکه وخوړه، زما د غر عمره ملګری لاړو، زه به اوس دې کلي والا خلکو له څه جواب ورکوم؟ څوک نشته؟ زه د ګل رحمان ملګری یم، د ډېر لرې نه راغلی یم،
او ځان سره مې میان هم راوړي دي. هغه وی مونږ کرای ورکه دې د ګل رحمان کور ته ځان ورسئ، خو د هغه ښځه ورته ورکولو نه کي. ګل رحمان د شپې شپې غټ مزل وکړي او یو علاقې ته ورسي. چې سحر شي نو هغه لک ټول خلک په خپل جال کې پساو کړي او ټولو لی لالچ ورکړي. زه ډېر مالداره سړی یم، زما پلار ډېر غټ خان پاتې شوی دی. زه د خلکو مدد دپاره راوتی یم. دا پیسې ما تاسو له راوړي دي او زما لایق چې څه خدمت یې زه به تاسو له کوم. ګل رحمان ټوله شپه سفر وکړي او ستړی ستومانه خپل کلي ته ځان رورسئ. ډیر ښه دا قاتل دی، دا یو خطرناک قاتل دی. د زما ملګری هم مړ کو. د ده په خبرو یقین مه کوې، بلکې ده ته سزا ورکې. ته په ما دومره غټې الزام څنګه لګې؟ زه خو ستاسو میلمه یم او دا ډیر لرې نه راغلی یم صرف دې د پاره چې ستاسو مدد وکم. اسې بې سبه خلکو الزام مه لګوه. او که نه قاتل خو ته یې، علم زیب خو تا سره تلی و. سر له به زموږ عدالت کې پیش کیږي او جواب به ورکې، کنی پانسیکه به دې. هغه ټول خلک الټه ګل رحمان ته خبرې وکړي او ورته دا م وایي چې تا له به مونږ د علم زیب د قتل سزا درکوو. خزه سامان تړه چې د دې کلي نه ځو، دلته حالات ټیک نه دي. یا سړیا نو چرته به ځو؟ دا الله ځمکه ډېره غټه ده، چرته به ځای میلو شي. هغې دواړه خپل ضروري سامان راوچت کړي او د شپې شپې د هغه کلي نه وځي. چې سحر شي نو د هغه کلي خلک ځای په ځای ټول مړه پراته وي او د هغې میخې او غواګانې هم مړې پرتې وي. هغه ټول مړه کړل، ټول یې مړه کړل. مونږ ستا خبره ونه منله، تا ریشا وې. هغه ډېر غټ قاتل دی، هغه له خو وجل مزه ورکوي. هغه سره تمانچه وه او ټول یې وویشتل، څوک یې په چاړه ووهل. ما ته ډېر په مشکله ځان بچ کو. هغه به تا پسې هم راځي ګل رحمانه. ګل رحمان چې د هغه خبرې واوري نو خپل کلي ته لاړ شي. ګل رحمان ډېر زیات خپه شي او په غم کې ولاړي چې په دې کې هغه قاتل راښکاره شي. ته راورسېدې، ما هم ستا انتظار کو. ته چېرته تلې وې؟ زه خو تا پسې ډېر وګرځېدم. خنزیره، زه د دې ټولو دپاره ستا نه معافي غواړم ګل رحمانه. مونږ ته خپله سزا میلو شوه چې مونږ ستا خبره ونه منله. د دې کهانۍ اصل مقصد هم دا دی
چې همیشه د باطل طرف کول پکار دی ځکه چې په ظاهره شیطان هم ځان نه پرخته جوړ کی او خلک گمراه کی. کو ویډیو مزیدار وي نو لایک کې او چینل سبسکرایب کې. ډیره مننه.